بل غزل یو مطلع ده غزل مطلع ده جي چې د درد سړیکا مې په شونډو د نغمې واورېده چې د درد سړیکا مې په شونډو د نغمې واورېده پټه خبره وه خو لاړه زمانې واورېده او لکه چې کاڼو هم خبرې شروع کړې وي اوس لکه چې کاڼو هم خبرې شروع کړې وي اوس نن مې د خپل شعر ستاینه له هغې واورېده لکه چې کاڼو هم خبرې شروع کړې وي اوس نن مې د خپل شعر ستاینه له هغې واورېده مهرباني او بیا مې هم زړه لږ شان ټکور لاړې مې تېرې شولې بیا مې هم زړه لږ شان ټکور لاړې مې تېرې شولې چې مې خبره ستا په شونډو د بانې واورېده او د نه غوښتو باوجود هم ویني خوبونو کې ما د نه غوښتو باوجود هم ویني خوبونو کې ما چې رقیبانو مې ستا کلي کې د شپې واورېده او زما د مینې افسانې خلک مین کړه په ما زما د مینې افسانې خلک مین کړه په ما دنیا خبر شوه خو حرام شکل لیلې واورېده او زما د مینې افسانې خلک مین کړه په ما دنیا خبر شوه خو حرام شکل لیلې واورېده او واعظه وایه بس وایه بس وایه واعظه وایه نو بس وایه نو بس وایه که نه په دغې ووته چې کله مې په دې واورېده واعظه وایه نو واعظه وایه نو بس وایه نو بس وایه که نه په دغې ووته چې کله مې په دې واورېده او اوده حواس مې را بیدار شو د پنځې په شڼا اوده حواس مې را بیدار شو د پنځې په شڼا لکه چې چغه د جرس وه قافلې واورېده او په هغه ورځ مې د پیغور په اباسین لوکه په هغه ورځ مې د پیغور په اباسین لوکه زما په هکله چې د کله د توبې واورېده په هغه ورځ مې د پیغور په اباسین لوکه په هغه ورځ مې د پیغور په اباسین لوکه زما په هکله چې د کله د توبې واورېده پروفیسر عباسي صاحب تاسو په څه لړ کې دلته راغلي وئ څنګه راتګ شو مونږ خو دلته چې کوم مقامي ملګري دي په دوبۍ کې هغوی ډېر ښایسته غونډه را جوړه کړې وه ادبي د پاکستان نه ورته مونږ دا 4 ملګري راغلي او دلته ما وکتل چې کوم ملګري دي په هغوی کې نه یوازې دا شعور موجود دی چې د خپلې ژبې خپل قام خپلو خلکو دپاره د خپل وطن دپاره کار کول غواړي بلکې هغوی په دې دومره مصروف ژوند کې چې هغوی خپل کاروبارونه کوي خپلې مزدورۍ کوي د هغې باوجود د ادبي غونډو له وخت ورکوي هغې دپاره محنت کوي کوشش کوي نو زه خو ډېر خوشحاله ځم او دغه ملګري چې کوم دي په هغې کې چې کوم د سر ملګري دي په هغې کې ښاغلی پیر قیوم شاه صاحب نصیر بنګش صاحب او ښاغلی سامالدین صاحب سجاد صاحب دا ټول ملګري چې دي دوی په کوم انداز باندې دا کار روان ساتي نو زه خو حیران یم بلکل دې ته چې یاره هغوی کوم کار کوي نو دا په مونږ احسان کوي په خپله ژبه احسان کوي په خپل راتلونکي نسل احسان کوي او هغه یو 2 شعرونه یې وایي چې وزرې چې دې نه وي نو الوت په کوم هنر کړې وزرې چې دې نه وي نو الوت په کوم هنر کړې دا لوړې سردرې به په کوم ډول باندې سر او چې ژبه دې وي خواره نو په خپله به خوارېږي ولسه زه شاعر یم ما په وخت باندې خبر ډېر ښه نو دوی په هغه څیز عمل کوي دا ملګري او دا قافله روانه کړې ده نو زه خو خوشحالېږم او چې دلته نور کم ملګري دي هغوی هم په کار ده چې نور کم تنظیمونه دي چې ټول پښتانه په شریکه باندې د خپل قام دپاره کار وکړي یو فورم کړي نو به زیات خوند کوي زیات خلک به راټولېږي او زیات اثر به وي تاسو
بس یې په داسې ځای کې ناست وم چې بل هم ډېر زیاتې رابطې هم دي خلکو سره هم ډېر تړون دی او چې څومره شاعران دي دا نوي زموږ لیکوالان دي چې کتابونه هم چاپ کوي یا دغسې تاسو مشاعرو ته هم پرې ټوله پښتونخوا کې په لر او بر وطن کې ګرځئ دا پښتو ادب چې اوس کوم مخې ته راځي تاسو دې د معیار نه مطمئن تاسو دا ګڼئ چې کنې پښتانه شاعران ادیبان د خپل ولس د درد نه د فکر سره د خپل وطن شته په یعنې ځای ورکړی په خپله شاعرۍ نثار صاحب یو خبره ده چې خلک د هر چا خپل سوچ دی مونږ ته به خپل قام خپل ادیبان خپل ادب د ټولو نه ښه ښکاري خو حقیقت دا دی چې زه څومره مطالعه ما کړې ده د انګریزۍ د اردو د نورو ژبو ترجمې راشي نو زه دا ګڼم چې په پښتو کې کومه شاعري کیږي او بیا خصوصا په دې 1300 کالو کې چې کومه شاعري شوې 400 کالو کې د خوشحال خان بابا نه پس چې کومه شاعري شوې ده زه دا ګڼم چې د دې معیار شاعري اړو چرته شته نه نو د پښتو کوم ادب چې تخلیق کیږي هغه د ژوند ترجمان هم دی د وخت ترجمان هم دی او تاریخ دی دا زمونږ یو داسې تاریخ دی چې په دې کې د شک شبهې هیڅ گنجایش نشته ادیب شاعر چې دی د ښه په سړه سینه تاریخ لیکي او خپلې جذبې ورسره هم شاملوي او دا نور مورخین چې دي یا جرنالیزم چې دی صحافت چې دی نو هغه زر زر لیکلی کېږي نو په هغې کې د غلطۍ گنجایش وي خو په ادب کې د غلطۍ گنجایش نه بل چې زمونږ کم ادب تخلیق کېږي زه تاسو ته دا ډېر په وثوق سره وایم چې دا ادب تاسو 50 کاله پس راوالی نو د دې دور د هر یو شهید د وینې بوی به د باندې راشي د دې دور د هرې تباهۍ هغه منظر به ته مخې ته راشي نو دا زمونږ شاعر ادیب خپل فرض ادا کړی دی ادا کوي او مونږ چې کوم ادب تخلیق کوو که دا مونږ د دنیا د نورو ژبو مقابلې ته کیدو نو زه هم چې د پښتو غوندې شاعري نه منم چې په نورو ژبو کې د دې معیار شاعري وشي او د شمشاد ټلویزیون په شیشه باندې په ټوله دنیا کې تاسو پښتانه ګوري دا نوي زموږ چې کوم لیکوالان ملګري شاعران دي اکثر مونږ سره ډېر رابطې کوي مونږ سره خپلې رایې شریکوي هغوی ته څه پیغام ورکوي چې څه هغوی ته پکار دي لوست خپله پکار ده خپل ادب د ټول ناول خو د شمشاد ټلویزیون ستاینه ضروري ده او هغه په دې باندې چې شمشاد د پښتو ډېر خدمت کوي مطلب زمونږ د توقع نه زیات خدمت کوي دا زموږ خپرونه تاسو وګورئ مطمئن یې بیخي زه ډېر کم ټلویزیون ګورم خو چې کله کله وګورم نو ډېر خوشحالېږم نو دغه د شمشاد کار ته د زیار ته ډېر درناوی لرو بله دا ده چې زمونږ په ټوله نړۍ کې چې څومره پښتانه دي او هغوی نن زمونږ دا غږ اوري زمونږ دا څېره ویني نو د هغوی سره او خصوصا چې تاسو د ادیبانو خبره وکړه نو ادیب چې دی دی به د خپل قلم سره د خپل ځان سره دوکه نه کوي چرې دا قلم چې دی که دی فرض که د قام د تباهۍ دپاره استعمالوي نو دا داسې دی لکه چې دی خودکشي کوي دا قلم چې دی دا امانت دی د دې امانت په ذریعه باندې ځکه وایي چې د شهید د وینې عمره قیمت دی د عالم د قلم صحیح نو د دې وجې نه پکار دا ده چې دغه صحیح غلطه استعمال نشي په دې باندې د دې دور تصویر د حالاتو تصویر او د خپل زړه هغه جذبې چې کومې صادقې جذبې دي هغه په ډېر اخلاص بیانول پکار دي بل زمونږ راتلونکی کل چې دی دوی به خامخا زمونږ نه سوالونه کوي چې تاسو دا ولې نه دي کړي او دا م ولې نه دي کړي نو شاعر ادیب چې خپل فرض پوره کړي نو ډېرې مسلې به حل شي او چې شاعر ادیب کومه منصوبه جوړه کړي او هغه سیاستمداران عملي کړي نو هلک قام کامیابي هله کامیابي موندی شي پکار دا ده چې مونږ هر څوک خپله ذمهواري وپېژنو که څوک استاز دی که څوک وکیل دی که څوک ډاکټر دی که څوک انجینیر دی که هر ځای باندې څوک ولاړ دی چې خپله ذمهواري وپېژني یو کاروباري سړی په خپل ځای خدمت کولی شي یو مزدور په خپل ځای کولی شي نو د دې قام په جولۍ کې چې څوک هم خیر اچولی شي هغوی ټولو ته پکار دی چې بهترین د بهترین کردار ادا کړي په اخر کې چې پلنډو کې شمشاد ټلویزیون مینوال له څه پیغام ورکوي نو بس دومره ده چې علم د دنیا د ټولو نه اهم طاقت دی لوی طاقت علم دی او خپلو بچو ته خپلو نسلونو ته علم ورکوي خپلو راتلونکو نسلونو لا دا د ټولو نه لوی تحفه او لوی کالی ورکولی شي پخوا به په غیرت باندې زور چې و طاقت چې و هغه ټوپک و هغه وسله وه اوس چې دی اوس طاقت قلم دی علم دی نو که څوک په دنیا کې مقابله کول غواړي نو د هغه سره چې څومره ډېر علمي او د هغه قلم چې څومره زوروري نو هغومره به هغه کامیاب
نو راځئ چې خپل نسلونه تعلیم یافته کړو او بل دا څیز دی چې زمونږ پیژنګلي زمونږ دا ثقافت دی زمونږ دا لباس دی زمونږ دا کلتور دی که دا مونږ نه لاړ نو مونږ به څنګه پیژندی شو نو راځئ چې خپل کلتور د ترقۍ دپاره د مخ په وړاندې بوتلو دپاره څنګه چې دا ملګري کوي د دې دشتو دا ملګري چې راټول شوي دي او دوی دا محنت کوي دغسې مونږ ټول په خپل ځای په خپل کور کلي کې هم د خپلې ژبې او د خپل ادب او د خپل ثقافت د ترقۍ دپاره ډېر څه کولی شو مطلب ہے جی باغ تاله کیږي لیونی باغوان په خوب ودرې باغ تاله کیږي لیونی باغوان په خوب ودرې ځمکه ستی شوله ظالم اسمان په خوب ودرې او د سلګو شور مې په محلت کې زلزلې راوستې د سلګو شور مې په محلت کې زلزلې راوستې په دې جړېږم چې بیا هم جانان په خوب ودرې او حالاتو داسې دیواله ته ځوړن کړی یم حالاتو داسې دیواله ته ځوړن کړی یم لکه تصویر غوندې مې ویښ ارمان په خوب ودرې او زمونږ د ژوند د نصابي کتاب په هره پاڼه زمونږ د ژوند د نصابي کتاب په هره پاڼه د وینو ډنډ کې لکه ګل یو ځوان په خوب ودرې زمونږ د ژوند د نصابي کتاب په هره پاڼه د وینو ډنډ کې لکه ګل یو ځوان په خوب ودرې او د محل چار چاپېره اور بل دی جونګړې سوځي د محل چار چاپېره اور بل دی جونګړې سوځي د سرو لمبو په جزیره کې خان په خوب ودرې او هلته د شر او فساد څه معنا او څه جواز دی هلته د شر او فساد څه معنا او څه جواز دی په کومه خاوره چې بابا رحمان په خوب ودرې مهرباني هلته د شر او فساد څه معنا او څه منطق دی په کومه خاوره چې بابا رحمان په خوب ودرې او دنیا لګیا ده بې وزرو په اسمان کې ګرځي دنیا لګیا ده بې وزرو په اسمان کې ګرځي د اباسین له قامه شم قربان په خوب ودرې دنیا لګیا ده بے وزرو په اسمان کې ګرځي د اباسین له قامه شم قربان په خوب ودرې باغ تاله کیږي لیونی باغوان په خوب ودرې ځمکه ستی شوله ظالم باران په خوب ودرې ډېره مننه اباسین صاحب زړه خو نه غواړي چې دا نننۍ خپرونه دا ختم کړو ستاسو چې کوم شعرونه وي کوم غزلې موږ ته وي کوم درنې خوږې خبرې مو کوي ستا او ستا ملګرو دلته د شمشاد ټلویزیون په بلنه باندې دلته کې رالل زه ستا او ستا د ملګرو او کوم چې ستاسو قربانو د هغې ټولو یو جهان مننه چې دلته کې رالل ما غوښتل چې دا خپرونه نور هم خو وخت اجازت نه راکوي په اخر کې زه یو ځل بیا ښاغلي اسیر منګل صاحب د ښاغلي ظفرخان ظفر صاحب ښاغلي پروفیسر اباسین یوسفزي صاحب او د ښاغلي سعدالله خان لاله یو جهان مننه چې زمونږ په بلنه دلته کې رالل او د شمشاد ټلویزیون د مینوالو لپاره په دې مشاعره کې برخه واخیسته یو ځل بیا ستاسو ټولو ملګرو ستاسو شاعرانو ادیبانو چې دلته کې زمونږ په بلنه باندې رالي ستاسو یو جهان مننه چې دلته رالي ستاسو هم ډېره مننه چې تاسو رالي زموږ د پروګرام هم ښکلی کړ در بل پروګرام پورې په لوی او مهربانه خدای سپارم د خدای په امان